فمدرسة عمر بن الخطاب امبیلا کی د ختم القرآن په سلسله کې د یو تقریب تابع شوی وه. د تقریب مشر میلما شیخ الحدیث مولانا سبحان الله و. په تقریب کې مولانا عبدالحلیم صاحب الحق، نگران وفاق المدارس بونیر مولانا عبدالحکیم، د مدرسې محتمم مولانا شمس الامین، ناظم مدرسه مولانا انام الحق، د علاقې سیاسی سماجی خلکو، والدین او ماشومانو ګډون کړی و. په تقریب کې یو اتیا ماشومانو د ختم القرآن سعادت حاصل کړو چې پکې څلوېښتو په ناظره، دیرشتو په ترجمه، اتو په حفظ او لسو ماشومانو دور مکمل کړو. تقریب ته مولانا عبدالحلیم صاحب الحق، شیخ الحدیث مولانا سبحان الله او مولانا عبدالحکیم خطابونه وکړل او د قرآن او حدیث په رڼا کې یې د مدرسو په اهمیت او ضرورت رڼا واچوله. مقررین وویل چې په پاکستان کې د وفاق المدارس سره دیرش زره مدرسې رجسټرډ دي او په دغه مدرسو کې دیرش لکه ماشومان د دینی علومو تنده سړوي. هغوی وویل چې سخ کال د دغه مدرسو نه څلوېښت زره علماو سندونه ترلاسه کړل او تقریبا د یو لاک طلباو امتحانات شروع دي. مقررین وویل چې په ټوله دنیا کې د شوې سروې مطابق د ټولو نه سیوا حافظان په پاکستان کې تیارېږي. هغوی زیاته کړه چې د مدرسو برکت دی چې نن موږ ته څوارلس سوه کاله پس هم دین ازده دی او چې په کومو علاقو یا ملکونو کې دینی مدارس نشته هلته خلک د دین نه بې خبره ژوند تیروي. مقررین وویل چې خپل بچي په مدارسو کې داخل کړی چې دنیا و آخرت یې ښایسته شي او د موجوده وخت د فسادونو او فتنو بچ شي. په دې موقعه د مدرسې محتمم مولانا شمس الامین اوی چې زموږ مدرسه کې د ماشومانو تعداد سیوا شوی ځکه موږ د مدرسې دپاره نور ځمکه اخلو او بیا به د بیلډنګ جوړولو دپاره ستاسو د مالي او بدني مرستې ضرورت وي. راغلي علماو د ماشومانو دستاربندي وکړه او پکې انعامات تقسیم کړل. ضلع په پاکستان کې د وفاق المدارس لاندې سکال موجوده مدارس 30,000 مدارس دی وای الحمدلله په دې کې 30,000 طلبه کرام او طالبات سبق وای وای الحمدلله په دې کې سکال د وفاق المدارس ولست باندې چې کوم علما او عالمات فارغ شو هغه 40,000 کم او بیش دي وای الحمدلله او 1,00,000 طلبه کرام اوس د هیبت امتحانات شروع دي دا صرف وفاق المدارس تاسو ته درکې هغې صرف امتحان ورکړي د هغې تعداد د 1,00,000 طلبه او طالبانو دا حلال رشته دا ما او تا ته په دې مدرسه کې ښیي عزیزان زما ستا په دې معاشره کې ډاکټر صاحب او د چین په دې ګاونډ ملک کې هم ډاکټر صاحب هغه هم هغه کیمستري او فزیکس وایي کوم چې زما استاد د دې معاشرې ډاکټر فزیکس او کیمستري وایي خو هغه سار په ناشته کې منګب خوري سره د دېنه چې فزیکس ویلې دی سره د دېنه چې کیمستري ویلې ده سره د دېنه چې ایم بی بی ایس ډاکټر دی خو سار په ناشته کې منګب خوري مار خوري او زما ستا د معاشرې ایم بی بی ایس ډاکټر هغه هم هغه کیمستري ویلې ده هم هغه فزیکس ویلې دی کوم چې د چین هغې ډاکټر ویلې دی خو هغه ته سار په ناشته کې حلال رزق خوري او هغه د منګک نه محفوظ دی هغه د مار نه محفوظ دی هغه د سپي او خوراک نه محفوظ دی نه دا کیمستري نه دی بچ کړی دا فزیکس نه دی بچ کړی دا هغې خپلې ډاکټرۍ نه دی بچ کړی دا دې خوارې مدرسې بچ کړی دی دې وظیفه راوړی خدای وبخښه برکت دی چې ما او تا ته مخې ته رزق حلال کړو الله پخپل ذات او صفات کې او د هغه سره په ذات او صفات کې څوک شریک نشته قل هو الله احد نبی رسول تعالی وي د خلکو تر دې خبره اعلان وکړه شاد دار الله یقی او دې څنګه دې په ذاته او صفاته الله پر ذات او صفات کې او دې بیا وي الله الصمد ولم يلد دلیل دې دا باقي مشرکین نبی رسول الله ته وي تو ايو الله دې يو الله دې دا د تمام دنیا د کارونه الله د شپاره وستل موسمونه بدلول باران ورول څوک ژوندي ګوره څوک مړول
چاته بیماری اوستل څوک خپل دا ټول نظام د ځمکې فصله یا خپل یو خدای به دا ټول کار وسنګ کوي اجعل الالهه الها واحده ان هذا لشيء عجاب یو خدای به څنګه دا ټول کارونه کوي اې خپل عقل نه کار وسنګ دغه تاسو به اسلام ځل دی یو سړی دی مثال په توګه یو کس دی هغه غنم لري نو غنم په ډېر تکړه کس دی یو کنال وري وي خو که تاسو ته چاوي چې یو سړی یو سل کناله غنم په یوازې وري په نظام حکومت کې دا نشي کېدی یوازې سل کېدا خو مګر کسان باندې کې یو پېډې ورځې لګي نو دوی دا دومره کارونه دی یو خدای پاک د خلکو باندې قیاس کوو چې دا دومره کارونه به یو څنګه کوي الله جل شانه هغه سمد دی سمد دا هغه هیچ چاته هیڅ حاجت نشته او هغه ته ټول مخلوق محتاج دی حضرت عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ دی آیت مانا دا کرے سمد اگر چاہتا ہوئی شغلت اپنے مختار جو داغی چاہتا ہی ساجت ہے جاغت ارادی نے موجود گرن دا اللہ پر کارنو بانے وقت نہ لگی بس اللہ ارادوں کی کار پورا نشی بس دا اللہ دا ارادی نے موجود دے اب جی بندہ کئی لگ لگ کار کئی اللہ دا پردہ سے تے آسمان تے وہ کو آسمان شو مکہ دے وہ گزمہ کا پیدا شو بدے ٹیم نہ لگی دا اللہ پر کارنو بانے مدیو جوی اللہ السمد اللہ بے نیاز دے اللہ بے حاجت دے اللہ بے پروا دے اللہ مستغفر اگر چاہتا حاجت رشتے بنا آرڈے میں مارے عالمان بے مصداقوں نے ذکر کری دی چھے پیٹ انگر دی چھے فراب نہ کئی چھے سکاک نہ کئی چھے خوب ون نور دی چھوٹا ون نور دی چھے بی بی دی در طول دی عجبن اللہ پاک دے دا صرف یو دا اللہ ذات تے حافظ میں کسیر ہوئی هو الذي قد قبل في انواع السودة والشرف كلها چطول انتہا طرح سے دنے پہر صفت کے لئے غیرے برا سننے غیرے کال ایتا سمد ہو جانا اللہ ذات دے کہ اجر اور ثواب بداتا اس کا ہمیشہ انشاءاللہ دمر گروس کو میرا ہی بلا زمونگا دا سمر مرگری شریدہ درے والا امبیلے والا او مسکی فورو کاؤگا آو تر نارنجی او تر شیردارا او تر کاؤگا دا سمر شریدہ خدای پاک دې ټول لا چې دینو اجر ورکی د دې مدرسې دا څومره خراجات چې دي دا ټول دې خواو شاد ملګری چې دي دا همت کی او دلته موږ له راوړي او لکه موږ پسې کړي ګنا د کړي ګو پسې نو الله پاک دې د دې چې دې په مالونو کې جانونو کې برکت واچي یو درخواست بل کوم موږ سره مخکې خو تعداد کم او تعداد ور ډېر زیات شوی دی او مونږه کوشش دا کو نیت مو دا کړی دی چې دا مخامخ مونږ ته 15 کنا لازم کړه یو کروڑ روپے کې ماته دی خو باقی زمونږ دا میزا کې دی چې تاسو جیبونو ته لاسونه او منډای او پیسې راو باسې مونږ لرا کوي ان تاسو ته دا عرص کو دا التجا دا چې تاسو مونږ سره دې کې شریک شئ په دعاګانو باندې تاجود را پاسئ موز نرستو دعا کوئی نمون سر پدی کتاب سے انشاءاللہ شریک شئی چی اللہ پاک دی مدرسی لدازائی دا والا چی دین ورکی چی دا دا مسلمانانو دا پارا دا آخرت یو ذریعہ مگردی و دا طالبانو دا تاون دا پارا و دا غی دا آسانتیا دا پارا چی دین یو وسیلہ مگردی دا در خاص در رفو مچے انشاءاللہ مون با دعا گانو کی میادا وئی او دے دا پارا بچی دین خصوصی اللہ تک دین سوال کوئی او ان شاء الله ډیر زر بدا سی وشي موږ سره پړ نه خو په لګ وروځو کې او په لګ میاشو کې الله زموږ غا هغه دا چې دې هغه مقصد زموږ پوره کی دا د پر لوی لوی آبادی راستا سو په دعاګانو باندې ستاسو په مرستو باندې کړي موږ د دې لپاره نه بار ملک ته تریو نه په ملک ته دند ګرځیدل یو هغه اوروس زموږ مقصد دی کې ستاسو موږ سره په دې ټولو اجرونو کې په دې ټولو ثوابونو کې دې کې تاسو موږ سره شریک شئ او سبا دا څومره طالبان چې دي حافظان دي عالمان جوړېږي قاریان جوړېږي چې دا زمونږ او ستاسو لپاره د قیامت پر ورځ باندې د شفارس او د نجات چې نظریه جوړېږي.